رب العالمین فرمایي په سورۃ فاطر ما چې کوم آیت ولستو اے مؤمنانو فلا تغرنکم الحیات الدنیا تاسو دې ګوره د دنیا دا ژوند چې دینو دوکه نه کی ګوره ګوره سوچوګه دا څوک وي دا قرآن مجید حالانکه دا د ژوند منګ له چارا کله رب العالمین خدا را ته سره هم وي چې ګوره دا ژوند دی ګوره تا دوکه نه کی ګوره دا دي تا ګوره چې دینو خراب نه کی ګوره دا د خرابولو سیستم دی ګوره خو ګوره دا د آبادولو سیستم دی ګوره دا په دې باندې آخرت آبادی کی هم او خرابی کی هم او په دې تاریخ گواه د دنیا کې چې دینو ډېر قومونه الله تعالی غر کړی دي هغه دنیا خراب کړی او ډېر خلک داسې دي چې هغه یو نوم ګټلې دي یو عزت یې ګټلې دي الله تعالی چې دینو رضا کړی دی دنیا کې مرته اعلان شوی دی چې الله تعالی عزت خوشاله ما او آخرت هم چې دینو ګټلې دی نه په دنیا باندې آخرت خراب کړي نه دی داسې خلک هم شته په دنیا کې او تیر شوی هم دی موجوده به می آینده به می نه یو طرف ته ما او تا رب العالمین فرمایي چې د دنیا دا ژوند خراب نه کی ګوره فلا تغرنکم الحیات الدنیا په دوکه کې دیوانه چي ګوره اولا یغرنکم بالله الغرور د الله تعالی مبارک دوکه کون کې سيزو چې هغه د دنیا کې دی شي خو دنیا کې ذکر شو نو مراد ته شیطان دی او خواهشات دي د دنیا دا چمک او دمک چې دی دا دی ګوره تا خراب نه کی ګوره د دې نه دا معلومه شو د قران مجید د آیت نه چې د دنیا ګوره کله کله سړی خرابوي اته ته ما ویل چې دا ناشنا خبره نه ده تاریخ په دې گواه دی خراب کړي دي خلک بشمیرا په لکونو نو په کورونو نو او په اربونو خلک په دنیا کې نن سبا چې د دنیا ژوند خراب کړی دي دا څه د پاسه وو ارب خلک چې ده نه باغ کې یو نیم خو چې نه هم د الله صحیح بندګي نه کوي دا نو ټول چې د دې ژوند خراب کړو د دنیا ژوند دا د یو مؤمن د لپاره ډېر لوی قیمتي سیزم دی ګوره او چې مؤمنی او هغه لګو چې دینو د دماغونو کارواله او لګ سنجیده سوچو کی چې زه دنیا ته د څه د بار راغلم یو خدا سوچو کی دا سوچم په دې زمن کې وکي چې زه ګوره چاره لګلم ګوره زه په خپل نیم راغله دنیا ته کما سره چې دین دام ټول د بل چا ورکړه د ګوره زما صلاحیتونه او زما ټول قوتونه دا د چا دي دا سوالی دي ګوره زما جونم سوالی دی زما ټول صلاحیتونه قوتونه دا پانی دي او عارضی دي او دا د چا دي ګوره دا به زمانه بیرته واپس اخلي خو خيار ترين انسان هغه دی چې بده د الله تعالی په دې ورکړه باندې چې دینو دې نازونه کی ګوره دې په دې کې خراب نشي ګوره دې یو امانت دا وګڼي او دا جون ګوره پانی وګڼي ګوره دا باقی ونه کړي چې دا ټول عمر بې چې دا داغه ورکړه وګڼي دا چې دین پانی وګڼي او دا د دې حساب کتاب تم ته ګوره ځان تیار کی ګوره چې زما سره به حساب کتاب هم کیږي دا زما مستقل نه دی ګوره او دا د یو مقصد لپاره مال راغلی شي دی ګوره دا به مقصد هم نه دی ګوره دا یو درې خبرې خامخا د یو مؤمن په ذهن کې کی دي چې دا مال چا راکړي دي او دا مستقل نه دی دا وختي تور دي او د دې په زما سره حساب کتاب هم کیږي ګوره د چې یو مؤمن دې طلب په سوچ باندې کینی او ځان پوهیږي نه دا به د لپاره قیمتي سرمایه جوړه نشي خو افسوس دا دی زمونږ خیال څه دی د دنیا په باره کې د عامو خلکو عام رجحان او ذهنیت څه دی بس دنیا دا ده چې بس پیدا شو بس څه وخت لپاره چې د مور افلار لپاره ډول ډالو ګرځي دی بیا به هغه نه وروستو په خپل یو تعلیم او د دنیا د ګټلو لپاره چې یو مخکې نه جنینو یو تعلیم زده کا بیا به ورور چې ورور پوهېږي بس داسې به جنینو مخکې ځي بیا به وکړي د تعلیم تکمیل به راځي بیا به جنینو د واده مرحله راځي بیا به داسې
د نوکرۍ او د جاب او چې دینو د مخکې نه د کاروبار روانولو، بیا به د بجو سیستم یا بیا به سیده مال د ګټلو پروګرامي، او بس بینک بیلنس او کور او کاروبار او گاړه او بس یو وخت به داسې چې بس ریټایر بشي چې بس خبره به ختم شي، بیا بس وخت مرګ چې بلانکې ولاړو بس بچی پرېښو د مال پرېښو د جیداد پرېښو د دنیا نه لاړ. دا ګوره زمونږ عام طور ذهنیت دی ښه. نو که دا ذهنیت دی چې زه دنیا ته صرف د دقې دپاره رالمه، چیرې یو څه وخت کې نوجوان او ماشوم او بیا نوجوان شوم بیا څه تعلیم او بیا د دنیا کاروبار روانول او بیا د کاروبار واده او بچي او بیا چې دنو نو مخکې خاندانی سیستم او بیا د مخکې ترقی او د پسې. نو که دا مقصد زمونږ دنیا کې به ذهنیت هم دقه چې موږ دنیا دپاره دې دپاره راغلي یو، دا خو ډېر خراب سوچ دی. ګورې د دې خبرې نه زه تا نه منع کوم، دا به ته کې خدا ته مقصد مه ګرځوه، دا ته یو ضرورت وګرځوه. په ضرورت او په مقصد کې ډېر لوی فرق دی. ګورې که دې ته تا مقصد ووایي نو تا به خراب کړي، او که نه تا دا یو ضرورت وګرځاو چې دا د دنیا یو ضرورت دی، دا به کې. خو رب العالمین چې مال کم ژوند راګلی دی، زما مور پلار له ورګلی، زما بچو له مال کم ژوند راګی، دا یو امانت وګڼو چې دا د ما د یو بندګۍ دپاره دا چیز مال راګلی دی. دا که بندګۍ په رڼا کې به مال روزي راګی، ما ته به د روزۍ د ګټلو حکم امي، د هغې دپاره به د کاروبار او د تعلیم او دغه رنګ چې دی نو د بینک بیلنس او د یو روزګار ضرورت به هم راځي. خو دا به ته یو ضرورت وګڼې، دا به ته مقصد نه ګرځې. ګورې که ستا د ژوند مقصد هم دقه وي چې دا ته چې کوم سوچ کې نو بیا چې دی نو رب العالمین چې دی نو دلته هم دا خبره وکړه په سورۃ فاطر کې چې فلا تغرنکم الحیات الدنیا، او دا خبره چې دی نو په بل ځای کې هم کوي وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور. دنیا دا د دوکې چیز دی. ګوره انسانانو ډېر دوکه کړو، ګوره ډېر زیات، او واقعي خبره ګوره دا څه ناشنا خبره نه ده. ګوره ډېر زیات خلک یې په دوکې کې اچولی دی، ډېر زیات. نن د یورپ نه تپوس کوئ د ژوند مقصد څه دی؟ هغه وایي عیش و عشرت، بس دغه ازادي، خورا وسکا او ژوند تېر که بس. د خوراک مقصد څه دی؟ وایي ژوند تېرول. خوردن برای زیستن، هغې وایي د خوراک مقصد څه دی؟ ژوند تېرول. حالانکه د خوراک مقصد ژوند تېرول نه دی، د ژوند مقصد خوراک دی. خوردن برای زیستن نه دی بلکې زیستن برای خوردن. یعنی د خوراک مقصد خدا دې چې ته ژوند تېر کړه، خو د ژوند مقصد خوراک نه دی. ګورې یو سړی دې دا نه وایي چې زه دنیا ته دې دپاره راغلی چې زه خوراک وکړم، نه زیستن برای خوردن نه دی. ګورې د ژوند مقصد خوراک نه دی، او د خوراک مقصد دا دی چې ژوند تېر کړه، خو ژوند د بل څه دپاره دی. ګورې دا ژوند د الله د بندګۍ دپاره دی. ته یو بندې، ته یو پیدا کړی شوی څیز یې، ستا دپاره الله تعالی ډېر زیات انتظامات کړي دي، او هغه غواړي چې تا له دنیا هم درکړي او آخرت هم دله درکړي. خو که تا د هغه خبره ومنو، ده هغه تا که تا هغه لږ خوشحاله کړي، هغه به تا ډېر زیات خوشحاله کړي. ګورې که تا رب لږ خوشحاله کړو، تا به ډېر زیات خوشحاله کړي. الله تعالی نه خوراک کوي، نه څکل کوي، نه خواهشات لري، او تا ځان ته داسې ځای ته راغواړي. تا ته ما بار بار ویل چې هغه جنت دی چې په هغه کې به تا ته ټول عمر خوراکونه وي، څکل به وي، خواهشات به وي، مزې به وي، او هغه به تا ته ګوري، هغه نه خوړل کوي او نه څکل کوي او نه آرام کوي او نه چې دی نو خواهشات لري، خو تا له انتظامات کوي. خو یاره ته خو لږ د هغه خیال وساته که نه، دلته هم دله انتظام کوي، هلته هم دله انتظام کوي. حالانکه هغه نه دی ته محتاج دی، نه هغه ته محتاج دی، زما او ستا نه بندګۍ ته محتاج دی، نه کاروبار ته محتاج دی. هغه زمونږ یو رب دی، زمونږ یو خالق دی، یو مالک دی، زمونږ سره ډېره مینه ده، او د مینې دپاره یې موږ ته انتظامات کړي دي. د نیکې لارې روانولو دپاره دنیا ته پیغمبرانو کتابونه را لېږلي دي، په موږ خفه کېږي. نو د دنیا پیدا کول داسې نه دي کړي چې صرف ته پیدا کړې او بس
نستا ټول متعلقات دغه سره دي. دا انتظامات تعالی زکه چې دا دنیا تا خراب نه کی ګوره. چا چې د دنیا د جون په تیرولو کې د الله تعالی او د پیغمبر نزان غافل ساتل دي نو د غرق شوی دی. نو د دنیا جون دا سړی خرابوي. قرآن مجید دی دنیا ته شپه ویل د شپه او د شپې سره د رڼا ضرورت پکاري. تعالی عقل هم درکړي خو په عقل یوازې کار نه کیږي. طالب وحی هم درکړي چې کله وحی د چا سره نه هغه په عقل باندې نه دی پوره وته هغه غرق شوی دی. دنیا باقي گواه ده. پیغمبران د دغه د بار راغلي دي چې وحی راوړي نقل راوړي خلکو ته چې دینو د عقل سره چې دینو د الله تعالی تعلیمات یوځيږي. انسان چې دینو پاغي باندې د الله تعالی چې دینو شعور وکي رب پیجني درم معرفت پیجني خپل رب چې دینو پیجاندل ډیر زیات ضروری دي ګوره ډیر زیات او خاص کر انسان لډیر ضروری دي. که یو زناور چې دینو خپل مالک نه پیژني نو دونه غرقيږي نه خو که یو انسان خپل رب نه پیژني ګوره دا غرقيږي ګوره. د زناور کو یو محدود ژوند خبره ده ختمه بشي حساب کتاب نشته دی جهنم او دوزخ نشته دی. خو که یو انسان خپل رب نه پیژني خپل یو مالک نه پیژني نو دا سره چې دنیا کې به در په در ګرځي د آخرت چې دینو غرق او فرق دی. که یو زناور په دنیا کې خپل د مالک کور ونه پیژني نو سبق در په در به ګرځي کنه به ګرځي. څوک به یو ځای ته شړي کله به څوک به بل ځای ته شړي څوک به بل ځای ته وای بیماری کمال دی وای غرق دی وای. زناور به وخوري نور چې دنو ډاکوان به پیښ شي. نو دک کرانګي کبه د دنیا کې تا خپل رب نه پیژاندو نو ګوره یاد لره ډاکوان شته دی ګوره د شیطان په شکل کې د خواهشاتو په شکل کې د شیطانی انسانانو په شکل کې انسانان شته هغه تا خراب کی ګوره هغه تا تار کې هغه تا چې دینو خپل خواهشات بدر نه چې دین استعمالي ته به داغو د خواهشاتو الو ګرځي ذریعہ وګرځي او بیا هم چې دینو دغه سي مردار چې دینو په یو ځای کې پروت دی چې رب دې ونه پیژاندو. نو رب پیژاندل بکار دی. د دنیا جنو پیژنا د دنیا حقیقت پیژنا. دا ځان لزان لا اړ یو ټاپک چې دینو پورا خبره واړی خو بهرال چې مختصر باندې په دې باندې ته بوشي چې ګوره دنیا ژوند ګوره من خراب نه کی ګوره خان. ما یو حدیث ته اشاره وکړه سندن کمزور دی شیخ البانی وایي خدا مضمون حقیقت چې دینو د نور احادیث پرانا کې مشته دي. د دنیا سره مینا دا د ټولو ګناہوں جرړه ده ها. د دنیا سره مینا دا د ګناہوں جرړه ده جرړه. ته چې د دنیا سره مینا وکي ته د ما ډیر جمعه ویلې دي ګوره دنیا ساتل ناروا نه دي خو د دنیا سره مینا کول ناروا دي. مینا به د رب سره کې پزړ کې ودی رب پروتي داغه حکم به پروتي دنیا به جب کې خو پزړ کې بنای ګوره او داغه پر تا ته ما بار بار ویل دي ستا چې کله دنیا پزړ کې کنه نه ته به د رب حکم ته نه تیارې کې ته به دنیا چې دینو هر وخت په ذهن کې پراتی چې دنیا خو خرابي کې نه یار دا موږ کومه خو د دنیا ته خو نقصان نه رسی یار دا دنیا ګټما چې د دنیا ته نقصان ونه رسی نه آخرت خیر دی به بګيږي رب سره به ګورو چې دا دنیا به خراب نشي. نه چې کله د دنیا په ځړ کې پرته وا هر وخت بستا نظر په دنیاي او کوستا په ځړ کې رب پروتو نبي به دنیا ګټي هم خو الله تعالی نه بغافل نه پلاس کې به کاری په ځړ کې به ربي په دکان کې مناسب کو د جمعات په ټیپ کې به د جمعات سره تعلقي وقلب معلق بالمساجد الله تعالی د مؤمن شان بیان چې د جمعات سره تعلقي د هر چا سره چې د خپل تعلق بسادي د خزي سره بدیم یو د بلار سره بدیم یو د رب سره بدیم یو د مال سره بدیم یو د بچی سره بدیم دا ټول بچی د خپل ځای باندې هو کله د دنیا سره مینا ډیر اګلا نبي به چې د ټول سیستم چې د ګډوډ شي ټول حقوق به چې د ګډوډ کیږي بیا به د خور لور حق دم نه تیارېږي بیا به د بچي او د خزي حق دم پورا نه تیارېږي بیا به خپل بدن هغه حق دم پورا نه تیارېږي صرف دغه به چې د ګټل به مطلبي د دنیا سره مینا دا د ګناہوں جرړه ده او دا سړی چې دینو خرابوي ښا دا سړی دوکه کوي دا داخله چې دا ټول عمر حالانکه دا ټول عمر نه ده
دا استعمالوا دا یو ضرورت وګڼه. مولانا روم وای آب در کشتی حالانکہ در کشتی وای کشتی بغیر د اوبو نه چلےږي، خو که دا اوبه دې کشتی ته دننه لاړې نو غرق به شي. که دا اوبه کشتی ته دننه لاړې نو دا به غرقېږي. ګورئ حالانکہ بغیر د اوبو نه کشتی نه چلېږي. ګورئ دا څنګه انسان بغیر د دنیا نه ژوند نشي تېرولی، دنیا به ګټي، خو که دا دنیا دې زړه ته کوزه کړله نو بس غرق کې لګلې بې غرق لې. ګورئ بې لاړې بیا به زکات نه ورکې، بیا به صدقه نه ورکې، بیا به چې دی نور حقوق نه پوره کړې، ته دا خو دنیا نه ځي. نو تا خو دا دنیا د دې دپاره رب درکړې وه چې ته به آخرت آباد کړې، نو تا خو بیا آخرت غرق و. ته چې حقوق نه ادا کوې نو آخرت دې غرق کېږي. نو دنیا تعالی څه دپاره درکړې ده؟ د دې دپاره چې قارون جوړ شي. بس نو قارون چې دی نو ډېر اګنسي چلو شو، هغه اوس هم غرق دی او غرق به وي. تا ته زه دا نه وایم چې ته د دنیا سره تعلق ختم کا، ته د دنیا نه ځان مراور کا، ته ځان نه راهب جوړ کا، ته چې دی نو طرف ته شه، دنیا له طلاق ورکا. دا درته نه وایم. تا ته دا وایم چې دنیا له غاړۍ مه ورکوه، زړه وله مه ورکوه. خپل ټول اوقات، خپل ټول صلاحیتونه، خپل ټول قوتونه به دنیا مه لګوه. دا ذریعه وګرځوه او مقصد آخرت وګرځوه. او که ستا په آخرت باندې ایمان نه نو بیله خبره ده، خو که په آخرت د ایمانی نو ته دا ووایه چې زه راغلی د آخرت د ګټلو دپاره یم، زه راغلی د آخرت د ګټلو دپاره یم. نو څونه په هغې کې کامیابي اوس به تا پته ولګي چې ستا د دنیا سره ډېره مینه ده که د آخرت سره ده. حدیث ته ترمذی کې نبی علیہ السلام فرمایي الدنیا ملعونة و ملعونة ما فيها. په دې دنیا کې چې څه دي په دې ټول الله تعالی لعنت ویلی دی. او په کوم څیز کې چې د الله بندگی ده، د الله ذکر دی، رسول الله فرمایي په هغې باندې لعنت نه ده چې کوم څیز ته الله تعالی ته نږدې کوي، او کوم څیز چې تا د رب نه لرې باسي نو په هغې باندې د الله پیغمبر لعنت ویلی دی. نه که هغه ستا بچی دی، که ستا ښځه ده، که ستا مال دی، که ستا دنیا ده، که ستا ژوند دی، که ستا خواهشات دي، که ستا تعلیم دی، که ستا هر قسمه ډګري ده چې تا د آخرت نه خرابوي، ستا آخرت خرابوي، تا د دنیا د الله تعالی نه غافله کوي، نو په هغې باندې د الله نبي چې دی نو لعنت ویلی دی.